سلامونه د لندن په ژبه کې د بی بی سي نړیوال مرکز ته راغلاست. زه سنا صفیم د خبرونو له سرچکو سره. ایران کې لمانځنه د جمعې پروګرام پر سر له نړیوالو سره خبرې په دې هیله یادوي چې اقتصادي بندیزونه به ترې لرې شي. هندي ول اصلي بريتانوي فلمي ستوري د فلم لپاره پښتو ژبه زده کړې او ګلونه په هرات کې هغه مرکز وینو چې د هیواد له لارو بره ګاونډیو او آن اروپا څخه ګلان ورته راوړل شوي او پکې پالل کیږي. ستړي مشئ. د ایران د بهرنیو چارو وزیر خپل هیواد ته رسیدلی او خوښو ایرانیانو یې هرکلی وکړ. دی له سویزرلند د ایران ته ستون شو. د هلته د خپل هیواد د اټومي پروګرام پر سر له شپږو نړیوالو ځواکونو سره لیدل او لنډمهالی تړون یې ورسره وکړ. په دې تړون کې مهمې خبرې دا وې چې اوس به ایران د خپلو یورانیمو پخولو چارې راکموي او په اټومي بټویو کې به بدلون راولي. وروستی تړون باید د جون په میاشت کې وشي، خو ولسمشر اوباما وویل ایران ته به ناشونی وي چې اټومي وسله جوړه کړي او تمه ده پر دغه هیواد لګول شوي نړیوال بندیزونه هم ورو ورو لرې شي. ایرانیان د اټومي پروګرام د جوړجاړي په هکله څه فکر کوي؟ د تهران تر سره کونو به بل خزای نه وي چې پرې پوه شو. ځوابونه روښانه برېښي. لمانځنو د شپې تر ناوخته دوام وکړ. دا تر ټولو ښه خبر دی، موږ خوشحاله یو. د دې خبر په اورېدو سره ډېره خوشحاله شوم. په یقین سره به ډېر شیان ښه شي. د ایران اړیکې به د اروپا او نورو هیوادونو سره پیاوړې شي، پر خلکو به فشار سپک شي. خو ولې د ایران خلک په دې لوړ پوړي سیاسي جوړجاړي دومره خوښ دي؟ په دې چې د اقتصادي بندیزونو نرموالی به د دوی پر ورځني ژوند اغیز وکړي. بای به راولویږي، خلک به د ډېرې پیرودنې توام عمومي. فکر کوم په ژوند کې به خوالی راشي. که ایران وکولای شي د نړیوالې ټولنې سره ښه چلند وکړي، دا به ډېر ښه وي. اقتصادي بندیزونو د ایران پر اقتصاد منفی اغیز درلود. دا هیواد دوه کاله د اقتصادي بحران سره مخامخ و. که څه هم وده خوندي شوه، خو خلک یې جوبل کړل. د پیرودنې لپاره د دوی وړتیا کته راغله او ځینې خلکو خپلې دندې له لاسه ورکړې. خو له دې خوښۍ سره سره به اغیز وار له واره څرګند نه شي. دا جوړجاړی یوازې یو چوکاټ دی، کره تفصیلات به یې یو څه وخت وغواړي. اوس هم د نړۍ ځینې نور مهم خبرونه. په کینیا کې د هغو محصلینو چې پرون د اسلام پالې الشباب ډلې اورپکو ووژل خپل خپلوان د برید ځای ته تللي دي چې خپل مړي وپیژني. په پروني برید کې الشباب څه باندې 140 کسان ووژل. اورپکو عیسوي محصلین لومړی بېله وروسته ووژل. د کینیا حکومت د قربانیانو کورنۍ بیرته په دولتي بسونو کې کورونو ته رسولي دي. له یمنه رپوټونه وایي حوثي یاغیانو له هغه وروسته چې د سعودي هوایی بمباریو په نښه کړل، په سویلي بندري ښار عدن کې د ولسمشرۍ ماڼۍ چې نیولې وه پرېښې ده. ولسمشر عابد رابو منصور هادي ته وفاداره بیا وایي چې د سعودي ائتلافي الوتکو ورته خواړه او نور مواد ورغورځولي دي. چین له عدن بندر نه څه باندې 200 بهرنیان ایستلي دي. دلته بریتانیا کې د می میاشتې له ټاکنو وړاندې د اوو سیاسي ګوندونو مشران په یوه تلویزیوني بحث کې برخه واخیسته چې پکې خلکو پر اقتصاد، کډوالو، روغتیا او د بریتانیا پر راتلونکي وپوښتل. څو مشرانو وویل د سپما تګلارې بیخي له حده وتلي دي، خو لومړي وزیر ډیوډ کامرن وویل چې د محافظه کاره ګوند اقتصادي تګلارې یې انډولې دي. او په امریکا کې د سرطان ناروغۍ هغو واکسینونو چې خپل ناروغ ته په ځانګړي ډول جوړ شوي وو، په خپل لومړۍ کلینیکي ازموینه کې ښې پایلې درلودې. د میلانوما پر ضد واکسین ډېر ښه ثابت شوی او وایي هیڅ تاوان نه لري. پر درو کسانو ازموینې چې د ساینس په ژورنال کې خپرې شوي دي، ښوولې چې د بدن دفاعي سیستم د پوستکي د سرطان سره مقابلې لپاره روزل کیدی شي.
اوس هم برازیل چې له کلونو راهیسې یو وړ کلی له حکومت سره په جنجال و، ځکه هغوی غوښتل چې دې کلي کې ډېره خلک له سیمې وشړي او پر ځای یې د راتلونکي کار اولمپیک لوبو لپاره یو پارک جوړ کړي. ډېر اوسیدونکو د حکومت وړاندیز منلی او سیمه یې پرېښې ده، خو ځینې لا اوس هم مقاومت کوي او نه غواړي خپل کورونه پرېږدي. د اولمپیک لوبو لپاره د لارې پاکول څو ګامه لرې لوبغالي جوړېږي، خو ورسره څنګ کې دا ټولنه ځپل شوې ده. د ویلا اوټوډرومو اوسیدونکو ته د ریو د ښاروالۍ لخوا د ځای پرېښودلو خبر ورکړل شوی دی. دوی ته ویل شوي چې د اولمپیک پارک تر څنګ سړک ته د پراخوالي لپاره ځای پرېږدي. د جین نسیمنتو کور د هغو 50 کورونو په لیست کې دی چې باید وران شي. د نوموړي ډېر شمېر ګاونډیانو لاله وړاندې سیمه پرېښي. دا وضعیت د یو وحشتناک فلم په ډول پرېښي، لکه دوزخ. یو وخت دا سوله ییزه ټولنه وه. موږ غواړو قرار واوسو، خو ډېر ویریږو. موږ د یو لوی رواني فشار لاندې یو، نشم کولای مخته لاړه شم. یو وخت دلته نږدې 600 کورنۍ اوسېدې، خو اوس یوازې 130 کورنۍ پاتې دي. ښکاري هغه کورنۍ چې پاتې دي دا به دوی ته د مزل پای وي. په 2013 کال کې ښاروال ادواردو پایس له خلکو سره وکتل او بل ځای ته یې د دوی د لیږدولو لپاره د کورونو پروژه ورته وړاندې کړه، خو ټولو خلکو ته دا بلنه نه وه ورکړل شوې او همدا د شخړې لامل شو. هغه مهال ښاروال وویل که څوک نه غواړي چې له خپل ځایه وخوځېږي کولی شي پاتې شي. په دې وروستیو کې د اولمپیک نه وړاندې د یو تونل د پرانستلو پر مهال ښاروال وویل ښاروالۍ خپل ژمنه ساتلې ده، د ټولو خوځېدنې ته به اړتیا نه وي، خو د لارې جوړولو لپاره باید یوه سیمه پاکه شي. ښاروالۍ وایي هغه وګړي چې له سیمې ایستل کېږي تاوان به ورکړل شي، خو هغه شمیر چې پاتې کېږي دا ځای ورته کور دی او تر هغې به پاتې شي چې کورونه یې نه وي نړول شوي. یوې هندي ولسلۍ بریتانوۍ په فلم کې د لوبېدو لپاره پښتو ژبه زده کړې ده. نریجن نایک د انګلستان له مخکښ پوهنتون کیمبریج نه د بانکي پانګونې نه فارغه شوې، خو خپل مسلک یې پرېښی او فلمونو ته یې مخه کړې ده. په مخدراتو کو یوه نوي جوړ شوي فلم کې نوموړی د یوې افغانې رول لوبولی دی. مخدره مواد، تاوتریخوالی او خندا. د هکنی فاینس په نوم فلم په لندن کې د مخدره موادو په کاروبار څرخي. د دې کومیډي او هیجانوونکي فلم کیسه د لیکوال تورین سکس له رښتینې تجربې الهام اخیستی چې یو وخت بې کوره او معتاد و. فلم په لندن کې د مخدره موادو د یو څو قاچاقبرو په هکله دی چې د مفسدو پولیسو سره په جنجال ککړیږي، لکه یوه بده ورځ. لکه څلورویشت ساعته د دې کرکټرونو په ژوند کې. زه د پری رول لوبوم چې افغانه ده او د مخدره موادو قاچاقبره او موټر سایکل چلوونکې ده. پری د خپل تره زوی چې اسف نومیي په کورني کاروبار چې د هېواد ته هیروین راوړل دي کار کوي. پری خپلواکه، تند، هوښیار او له ځان سره په شخړه کې ده. په دې چې د خپلې کورنۍ له کاروبار سره موافقه نه ده، خو په عین حال کې خپلې کورنۍ ته وفاداره ده. زما لپاره داسې کرکټر لوبول په زړه پورې. په اصل کې انجلۍ د افغانستان ده. په زړه پورې خبره خو لا دا وه چې ما باید پښتو زده کړې وای. زما لپاره دا ویښونکی خبر و، ځکه چې زما دا ژبه نه وه زده او نه هم ورسره بلده وم. خو موږ د ژبې ډېر ښه ښوونکی درلود چې حمید نومېده. حمید له بریتانوي پوځ سره کار کاوه چې سرتیرو ته به یې د ژبې لارښوونې کولې او له دې کار سره بلد و. I think what's really cool about it is that now I know how to say really random things. زکوالای شم بلابل شیان په پښتو ژبه وایم، لکه ګلان خایسته دي یا ودرېګه چې پړې راوخلم. په لندن کې چې کله افغانان سره مخامخ شم، ترې پوښتم چې پښتو خبرې کولای شي. که ووایي هو، نو بیا خپلې جملې ورته وایم. دوی خان دی وایي دا عجیب او غریب خبرې دي، چیرته زده کړې دي؟ بیا زه د خپل فلم کیسه ورته کوم. په دې فلم کې د بریتانیا د سینما پیاوړي لوبغاړي لکه اینوک فراست او ایرن الریچ هم لوبېدلي. نریجه وایي په هندي ژبه خبرې نشي کولی،
خو په هندستان کې نوې فلم جوړون کې راوتلی چې د هغوی په فلمونو کې کار کولو ته هیله مند خای دا ډول فلمونه کې زه ولوبېږم. زه سندرغاړې او د نڅا لوبغاړې نه یم او د بالیوډ فلمونو لپاره چمتو نه یم، خو د هندستان نوې سینما ته لیواله. او سم د سپورت خبرونه. د انګلستان کرکټ روزونکي پیټر مورس یو ځل بیا ټینګار کړی دی چې په کیوین پیټرسن فکر نه کوي. مورس دا خبرې داسې مهال کوي چې لوبډلې درې ټیسټ لوبو لپاره ویست انډیز ته خوځي. دغه انګریز روزونکی وایي د پیټرسن په بیا راتګ ډېر ټینګار او روان بحث لاسلي لوبغاړو پام اړوي. دا د یوونۍ پای ته ورسېده او د انګلستان پریمیر لیګ لپاره به هم شنبه یک شنبه بوختې ورځې وي. شنبه به ارسنال له لیورپول، مانچستر یونایټډ له استن ویلا او چلسی له سټوک سره مخامخېږي. د مانچستر سیټي مینوال دی تر دوشنبه صبر وکړي، هغوی به کریستل پالاس سره میدان ته وځي. او یوې محکمې د مراکش هغه اپیل منلی چې پکې غوښتل یې په نړیوال فوټبال کې د لوبېدو په اړه دی هغه بندیز پرې لرې شي چې د افریقایي فوټبال کنفدراسیون پرې لګولی دی. دا بندیز هغه مهال پرې ولګول شو چې دوی نه غوښتل د 2015 کال د افریقا د لوی وچې اتلولیو کوربتوب وکړي. د دوی جریمه هم راکمه شوې ده. مراکش د ایبولا ناروغۍ له ویرې د دې لوبو کوربتوب ونه کړ. د افغانستان په هرات کې د ګلانو د تولید او روزلو بهیر چټک شوی. چارواکي وایي اوس څه باندې 100 ډوله ګلان په هرات کې روزل کیږي چې ځینې یې له اروپا راوړل شوي دي. د چاپیریال ساتنې او د شنې فضا د پراختیا لپاره ګامونه د دولت لخوا ترسره شوي، خو په دې ډګر کې د خلکو ونډه د پام وړ نه ښکاري. محمد قزاده د هرات د ګلانو نندارې ته ورغلی دی. هرات په لرې او نږدې سیمو کې دې ته ورته 19 پارکونه لري. دا پارک چې په ښار کې دننه موقعیت لري تر ډیره د ګلانو روزنې او تولید ته ځانګړی شوی. دلته 108 ډوله ګلان روزل کیږي. څوک یې د خرڅولو واک نه لري، یوازې د تکثیر او د شنې فضا د پراختیا لپاره دي. دا کسب په سیمه کې ډېره سابقه لري، خو یوازې په دې وروستیو 2 کلونو کې یې په بېساره توګه پرمختګ کړی. مسلکي کسان د ګلانو د روزلو لپاره کم دي. دلته ډیری کسان په ناچیزه تنخواه کار کوي. یوازې د ګلانو سره مینه یې دې ډول فعالیتونو ته هڅوي. دلته په هرات کې د چاپیریال ساتنې او په ځانګړې توګه د شنې فضا د پراختیا لپاره دولت یو لړ ځانګړي پروګرامونه عملي کړي، خو خپل چارواکي دا مني چې د شنې فضا د ساتنې لپاره د عامه پوهاوي د کچې د لوړولو په موخه باید جدي اقدامات ترسره شي. چارواکي وایي چې دا ټول د سیمې اصلي ګلان نه دي، ځینې له پاکستان، ایران او ان له هالنده راوړل شوي، لکه دا ګل چې کاغذي ګلې بولي او له بهره راوړل شوی. دلته ډیرای ګلونه یوازې رنگ او خایست لري، خو د سیمې د اصلي ګلانو عطر د ټول پارک لپاره کافی دی. د هرات د کاروالۍ چارواکي وایي راتلونکی به تر دې هم رنگین وي. آینده ان شاء الله روشانه وي، نو د خپل د تصمیم او ارزو او امید او د کار په برخه ان شاء الله روشانه وي چې دا ګلان به انکشاف ورکړي د وطن ته ګلزارو وي ان شاء الله. دوا کال کې چې دلته هرات کې دا پر مختاب چې ان شاء الله تعالی مخ کې روان دی او مخ کې هم زیار مواصله دي، نو اوس تصمیم قاطع دی چې ډیر به په دې برخه زحمت واسو ان شاء الله. دلته د رخصتیو په ورځ د پښو ځای نه وي، خو نن چې ګڼه ګوڼه پکې کمه ده د محصلینو لپاره تر بل هر ځای مناسب ښکاري. طبعا ډېر خوندور وي، څنګه د الکون لپاره چې تر ځمه مطالعه کې ډېر د مطالعه کې دوی لپاره ډېر ښه مناسب ځای دی چې د ورځ خپل مطالعه کې دلته الکون لپاره چې پوهنتون وي هغه لپاره ډېر ښه ځای دی. بل د چکر لپاره څوک چې راځي میلې ته راځي هلته هم ښه ځای دی. بل د فضا لپاره ډېر مناسب دی چې ځکه چې فضا چې د ککړې وسې هوا د حقي مناسب ده. دا هوا د دې د شنې فضا ساتنه اوس مهال په کمه بودیجه او د بیخي لږ شمېر ساتونکو لخوا ترسره کیږي، خو که موخه دا وي چې شنه فضا پراختیا ومومي باید د دې کلتور د رواجولو په موخه ډېرې نورې هڅې هم وشي. محمد قاضیزاده، BBC هرات. نو دا خبری خپرونه مو هم پام دی خکولو ګلانو پای ته رسیږي. زموږ دا نور خپرونه د 24 ساعتونو لپاره زموږ پر ویب پاڼه لیدلی شئ، BBC پښتو.com یې پاتله. نو خپرونه هم دومره وه. ښه وخت، ښه شپه.